أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سورة الكهف بنزل لسما سيبارا آيات نمبر 10 يعني لسم. پرونی آیت کې منگا کهف او رقیم باندې خبره وکړه. عام خبره منگا خارجی خبره وکړه، بلکې واقع کې اصل مقاصد ذکر کړي. نو موږ به تاسو ته اول د دې واقعې سرسری چې کومه مشهوره ده دا به سره کې سرسری ذکر کو، بیا به پرې وروستو تفسیری خبرې کوو د مولایانو دپاره چې هغوی پکې بیا د گفتگو ځای وله پیدا شي، ځکه چې هغه خو هم دې ته ناست دي چې څوک د جمهور نه لږ خلاف شي چې موږ بیا بڑا سو باسو. دین چا سره غم نشته. نو واقعه د اصحاب کهف مشهوره ده چې دا یو څو نوجوانانو یو بادشاه د الله د لارې نه خلاف د الله د قانون نه د هغه قانون خلاف، نو دی استاد دی وو کسانو یا لسو کسانو یا تو کسانو ډیر په دې کې مختلف اقوال دي چې دوی د هغه نه خلاف وکړو. ورته ووی چې تا د خدای او د ربوبیت دعوه کړې ده، موږ تا نه منو، موږ د یو الله عبادت کوو. بادشاه را وغوښتل، مذاکرات وشو، یا یې ولا سزا ورکړه یا یې ولا ټایم ورکړه چې تاسو پې سوچو کې خیر مشته نه، تاسو څنګه د قانون نه بغاوت کوئ. هغوی مشوره وکړه، زړه کې وی چې د تیښتې بله لار نشته، چرته غرونو کې غارونو ته به ننوځو. لاړو یوه غار ته ننوتل او بیا به خلک پکې دا ټکي هم اچوي چې یاره دا یو بل نه نو خبر. یو راغی او بل پخپله سره راغې، هر سړی د غار په تلاش ته او بادشاه نه پټیږي، یو بل نه ندی خبر. بیا یو ځای کې یو ځای شو، بیا یوه مشوره شوه، بیا غار ته ننوتل. بیا هلته څملاستل، الله وده کړل. بیا دا څو سوه کاله وده او بیا الله راپاڅوه او بیا دی خپلو منځ کې د یو بل نه پوښتنه وکړه چې هلکه څومره ټایم مو تیر کړی دی. یو ورته ووی چې یاره ورځ نیمه به مو تیری. بیا یې خپل مابین کې ووی چې مړه ځه پرېږده، بس هبه الله ته پته چې څومره ټایم تیر دی، خو د پیسې والی وږي یو ډېر سخت. یو کس یې ولېږلو، ورته ووی چې لاړ شه، ښه
خړو ډېر اوړه چې کوم پاک وي دا خلق خو ګډ وړ دي مثال دا اتی دی ګډي وړي دي داسې سړی نه روټه راوړه چې هغه پاک وي د مشرک خوراک نوي د مشرک دکان نوي چې ګټه نه کار سړی ته لاړ نشي وغیرہ وغیرہ الته خلکو پیسې او پیجن دي چې خو دا خو نن نه څو سوا کاله مخکې پیسې ده دا لکه تا خزانه موندلې ده نه مو دا موندلې موندلې ده خیر دی کې ښکاره شوي دي خلک پوه شوي دي چې دا خو نن نه څو سوا کاله مخکې داسې یوه واقعه تېره شوې وه دا لکه همغه خلک دي دا واقعه ده دې کې حقیقت څه دی او دروغ څه دي قرآن دا بیانی قرآن حق ته حق وای باطل باطل کوي اوس په دې واقع کې دوه توجیه په دې آیاتونو کې دي یو توجیه دا ده چې دا عام دنیا بیانی عام خلق بیانی چیرې جی کسانو غار ته ننوتل دومره سوه کاله ودشول الله را پاڅول زمانې تیرې وې بادشاهي بدله شوې وه او بیا دا وفات شول خلکو چاوي چې پې ګرجه جوړوو چاوي چې جومات جوړوو عمارت جوړوو خو چې د چا زور وو هغه وویل چې جومات جوړوو یو تفسیر دا دے چه دا دا سوا یو تفسیر چشه دے چه دا دا سوا فضربنا علی آذانهم فی الکهف سنین عددن منگ دا غوی پا غوگونو بانده تا پاول وکڑل او پا غار که ما یو چو کالو دا پارا ودکڑل او مخ کی رازی چه تحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيط او مخك رازي چه سيقولون ثلاثه رابعهم كلبهم ويقولون خمسه سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعه وثامنهم كلبهم او 25 نمبر کے راضی ولبسوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا چدا پغار کے درے سوا نہ کال پاتی شوی نو یو تفسیر دا دے چھ دا دا سے دا پا خبر پوئے گئے و دا تفسیر خونم دا زمانوں ناو رید لے دے قانونم دا دے چھ پا کمی خبری کے لگ مرچکے وی مال گئے وی عجائبات وی پکی دا سے ناشناوالی پکی خلکو تا غاسم خلگی یارا دا سے بزرگانو غار تا ننوطل دری سوا کالا و درو سوا کالو کی جی ٹک ٹاکو و جوندیو بیا راویق شو بیا داسیو شو نو یو تفسیر داده و دا ټول امت قبول کرده ده و دا دین بیا ورورا دا بزرگی ولایت کرامتو نی جوڑ کرده ده ورا دا خو اولیاء خو بالکسم دی کنه و بیا دا شعرم ده ایچی اولیاء را هست قدرت از اله تیر جستا باز گردانت زیرا وی چه اولیاؤ کی دمرا طاقت تے اللہ ور کڑے دے چه دو ٹوپک نا او دو لندے نا گولے او غش اوزی آغا واپس را واپس که ولیش پا خبر پوئی گی نو چه گولے چه گولے را واپس کی نو بس بیا خو ددو ددو پا خدایا کی دسی دیر فرق شتا نا اللہ دی کمی او بشے ماف نو دا ٹولی خبری بنیاد ورتا تفسیری خبری گرزی دلی
قرآن کی آیاتونو کی ورتا یو خبره بنیاد ګرځولې شوې ده د آیاتونو یو تفسیر شوې ده پاغه باندې عمارت جوړ ده یره جی بزرگان داسې نشي کوي بزرگ ولی نو یره جی ولې اصحاب کهف نو ادریس وکالا غار کیو جون کیو یو بنیاد جوړ شي نو یو تفسیر داده و عام خلق لیکل ده که مولایان زمنګ سر معاف کی او گڑی وڈی نوی نو یو بل تفسیرم شتا اب ہم ذکر کو اللہ دیو کی چھو دید خدای صبر ور کی تفسیر ذکر کول سبا دا خبرانا دے چھوک دی آغا منی و چھوک دی دا منی یو تفسیر دادے چھ اللہ پا دے خبر باندے رد کڑے دے اللہ وی چھ عام ادا مشہورا و چھ دا سی جوانانو غار تا ننوطل بیا ماو دکڑل او بیا غوی په کالونه په غار کې تیر کړل او بیا چاوی چې شپږ دی ومې سپې دی چاوی چې څلور دی پنځم ورسره سپې دی رجمم بالغیب خبرې خلک کوي او وی چې درې سوه کاله او نه کاله پرې د پاسه وو نو الله تعالی وی ام حسبتا ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا غره د ايات د شرونه اندازه لګوي ايات تاسو ګمان کوي چې اصحاب كهف او رقيم زما د ډېرو لویو عجایباتو قصونه دي تاسو دا ګمان کوي چې دا ډېر عجیب قصه ده چې کله داسې ځوانانو غار ته ننوتل او دا دعا یې وکړه او تاسو دا ګمان کوئ چې ما بیا د هغوی په غوږونو ټپکي ولګوله او په کلونو مې ودکړل ستاسو دا خیال دی چې هغو درې سوه نهه کاله تیر کړل ستاسو دا خیال دی نو ام حسب ته د لاندې دا ټول تفسیر داخل دی چې الله تعالی د خلق ته وایي چې ستا دا ګمان دی یعنی دا واقعیا مشهوره وه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هم رسېدلې وه ځکه چې معاشره کې پیغمبر هم یو سړی و بیا داسې و کسان و یو ورسره سپی و بعضې خلک وایي چې شپږ و داسې د خدای قلندران و بیا ننوتل او بیا هغه خدای پاک درې سوه نهه کاله وته کړل چرا پاچه در دیو دا پاچهانی بدلیوی نو دا واقع رسول اللہ تم رسیدلیو و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه بچپن نپیوی معاشره کی پاتی کی خوچی چه دی پلار نیکو تر تربور معاشره کی کمی خبری کی گی ستا غگلم در رسی نو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غگونو تم رسیدلیو اللہ تعالی دا حقی صفائی گئی چه پیغمبر استا دا گمان دے چه دا دا سیو دا داسیو دا داسیو دا داسیو یعنی دا گمان دی ٹھیک ہے پا خبر اپ کوئی شوئے دو قسم خبری شوئے یو دا چی دا چا قرآن ذکر کردی دی دام داسیو داسی واقعہ وا دویم تفسیر دا دے چی اللہ تعالی دا ام حسب تلان دے دا ٹوڑو رد کردے دے چی ستا دا گمان دے چی دا داسیو دا داسیو دا داسیو یعنی دا گمان دی ٹھیک ہے داسی نو گورا دی خبری تا بیا مخی وقت ده پا دیکی با دن چی کم مقاسید دی اغا بم بیانو انا اصحاب الکهف چی یقینا غار والا کسان والرقیم او درقیم والا کسان کانو من آیاتنا او زمان د دلیلون عجیبا عجیبا ستا دا گمان ده چی دا عجیبا دی ستا گمان ده اوس دا از د دې ګمان لاندې دا خبره داخله ده شروع کې سړی وي ستا دا خیال ده چې زه تلی همداسې او ما دا شیشه ماته کړې ده او زه بازار له تلی یم او ما دا سودا راوړې ده اقا شروع ولا ټکي لاندې راځي ټول که نه ستا دا خیال ده چې ما دا کار کړی دی او ما دا لیټ مات کړی دی او ما چې کومه دا د پلنینو ټوپې پټه کړې ده ستا دا خیال ده دلان ده پا خبر پوئیگه ام حسب تا دلان ده داخل دیو تفسیر داری از اول فتیتو کلچ پنایو آغستا الفتیتو زوانانو
ال الكهف غار تا یو خدا اشاره وکړه فتیا تو سرا چې همیشه د پارا د نرتوب او د غیرت خبره ځوانان کوي ینګ جنریشن همیشه د پارا کلکه خبره او د توري په ځای کې نوجوانان ودرېږي بوډا سړی ته ډېر کم هدایت کیږي سپینګیری چې کومه خبره د پلارو نیکه نه اورېدلې ده هغه ډېره کمه پرېږدي هغه وایي چې ولې ما لوی لوی علما لیدلي دي د باز ماما په شان ته هغه وایي چې مړه ما داسې ملایان لیدلي دي چې قرآن نه هم غټ کتابونه ورسره دي قرآن وایي څه شی دی ما دلته لطیفه بیان کړې وه که نو نوجوان چې دی دا ډېر زر الله ټیک کوي او کم بوډا له چې الله په بوډا والی کې هدایت وکړي دا بوډا دی د الله نه ډېر زیات راضي شي په ده باندې ډېر لوی رحم دی بوډاګان ټیکیږي نه چې کوم ټیک شي ادي شکر وباسي دا غټه خبره نو یو خو اشاره الله وکړه چې اے ځوان ته ډېر قیمتي یې ته ځان ګوره په چا باندې مه خرڅوه زه کله کله بیاناتو کې هم وایم چې اے ځوانه ستا مثال د سرو دی ستا مثال د لالونو د جواهراتو دی ستا مثال د ډېرې خیستا او د ډېرې اعلی پیغلې دی لکه څنګه چې خلک ګرځي پیغلو پسې او لالونو پسې او سرو سپینو او ډالرو پسې ګرځي دغسې سیاسي لیډران دغسې د معاشره کې غولوونکي خلق دغسې سرکار دا ګرځي د نوجوانانو پسې یو ځای کې جلسه کوي او دروغ رښتیا ورته وایي مختلف قسمه نارې ورته ښایي خپل اجنډا او خپل بیجوله جوړوي او دا نوجوانان غولوي او دا کم عقل بل پسې روان وي پلانې زنده آباد پلانې زنده آباد او دا هغه په سر باندې جنګونه هم کوي دا ستا د ټولو زنده بادو د منډو ترډو نتیجه څه شی وي بلتا بادشاہی ملاوی دل بلتا حکومت ملاوی دل بلتا سکھ ملاوی دل بلتا مزے ملاوی دل ستاپو تقدیر کے دا اول نا امغا زوڑ کور دے امغا سخا بستر دا امغا سخا ٹانگا یا گاڑے دے دے تا تا ہچ نا ملاوی گی منڈے وحی دا بل دا پارا جگڑے کوے دا بل دا پارا مڑی کوے دا بل دا پارا جنډې لګوي د بل د پاره چایونه پخوي د بل د پاره د څومره لویه کم عقلي ده خپل ځان باندې نه پوهېږي ته چې کله نه پیدا شوی اول د پلار غیرو ته منډې والې بیا د ترونو غیرو ته منډې والې هغه مړه شول او ها چالی چې منډې وهلې هغه آسمان ته ورسېدل هغه سینیټران دي هغه امینېګان دي اغا د لویو لویو بنگلو مالکان دي اغو دې ځینه کډې وکې اسلام آباد ته لاړل اغو دې ځینه لاړل برطانیې ته هغوی لاړل په لندن کې اوسیږي ستا پلار هغوی ته منډې والې پلار دې دې کجاوه کې مړ شه او اوس ته هغوی ته منډې وهې ته به هم دې کجاوه کې مرې او هم دې کجاوه کې به څملې خو تا سره د ځان قدر او فکر نشته کله چې ته د قرآن نه لرې وې نو تاس ټول طاقت به په بل باندې ختمیږي ځان د پاره به دې د ځان فایده نه وي دا فتیتونه دا معلومی قرآن نه خلک څه خبر ده خلک وایي چې که قرآن د وظایفو کتاب دی یره جی قرآن د وظیفو کتاب دی پلانې آیت وایا داسې وطن بټې پر شي پلانې کار کوانو داسې رزق برابرېږي و د خدای ظالمه محمد رسول الله باندې نازل دی خو بیا هم ستا کتابونو لیکلي دي چې د هغوی په کور کې به څو څو ورځې اور نه بلېده نو دا څنګه چل دی قرآن چا له روزي نه ورکوي قرآن ګوره چا نه بیماریانې نه لرکوي قرآن چې د کاروبارونه نه روانوي قرآن ته الله سره میلاوي کله چې الله سره میلاو شي دا ټول کارونه بیا الله کوي نو الله فرمای اذ اول فتیتو کله چې پنای واغستا ځوانانو ال الکهف غار تا فقالو نو کله چې غار ته ننوتل بیا یې ځان محفوظ نه ګڼلو بیا هم هغه رب نه ځان مستغنی نه ګڼي فقالو نو ویل ربنا ای زمنګ ربا آتنا
راکی منگ تامل لدن کا دخپل طرفنا رحمتن کلکوالے رب اعلان خم وکو د بادشاہ د قانون نم بغاوت وکو وموی چه بادشاہ تا ظالمی اوستا قانون چی دے هغا ظالمان قانون دے اوستا قانون زمنگ د رب د قانون نا خلاف دے منگا نتا منو او نستا قانون منو منگ دے ندا ظلم منو ند جور منو نو بیا دعا کوی ربنا آتنا من لدنک رحمتا اے ربات را کی منگ تا دخپل طرف نکلک والے پا دی خبری رب خبر خم وکڑا خودی باندے ادری دل آسان خبرا چی سافٹویر مو چوک اپ ڈیٹ نکی نن سوا مشہور دکھا نا په دې فیسبوک باندې ورکړی وی چې د دغه سړی سافټویر یې اپډیټ کړ د دغه ولا یې اپډیټ کړ نو هغه وی وحی آتنا من لدنک رحمتن راکی منگ تا ستا د طرف نکلا کواله په دې خبرې وحی لنا او آسان کی منگ تا من امرنا زمنګ د دې کارنا رشدن کامیابی ربا کامیابی تور کئی د تحریک آغاز منگو کو چی غخو منگو لگولا چی بادشاہ ظالم دے قانون ظالمانه دے د الله د قانون نه باغی بادشاہ دے او خلق توی چی زما بندگی وکے او تاسو بدا خبری بار بار اوری دلی چی یره جی فرعون وی چی زما بندگی بکوے اوری دلی بودی کن تاسو بدام واورے چه د قیانوس بادشاہی چه زما بندگی بکوه نو تاسو بزرگ که دا خیال وی چه دوی بداوی نیوی چه منگا خدایانیو او زما عبادت بکوه دا سه نوا دا ام دغسی و لکه نن سبا بادشایان لکه نن سبا ملکانان لکه دا نن زمان پلاران لکه دا نن زمان افساران لکه دا نن زمان حکومتونا هر چو کوئی چیز من قانون با دا خبره دا کنه دا غویم که ولا دا تم که خدا غوی پا وقت که قرآن نازل دو اللہ وی چه دا خدای دعوی کرده دا اوستا پا وقت که قرآن ننازلی گی تا تا چوک نشی ویلی چه دا خدای دعوی کرده دا کنی چه ودوی چه زما خبره بمانی زما قانون بمانی نو بس تا پویشه چه تا اعلانو کو چه ز خدایم او زما عبادت بکوی عبادت دیت چه قانون منل دا هر حاکم وقت ناره دا او دا د هر بادشاہ ناره دا دغا ناره دا امریکی دا دغا ناره دا برطانی دا دغا ناره دا مشرق نو نیسا تر مغرب پوری دا هر حکمران دا چه زمن قانون با لاس کے ناخلی دا قانون نبا بغاوت نکی دا نوی چی دا قانون دے چشه خو زمن قانون نبا بغاوت نکوی یعنی ز الہ یما ز خدا یما زما خبر ابا منی منگ پارلیمنٹ کے جوڑا کڑی دا نو تبا ایمانی زمنگا کچرو عدالتونو کے لے کلی دا تبا ایمانی دا نو جوانان چیو دوی ورتوی چه بادشاہ یو قانون دے چه اللہ را لے گلے دے انبیاء ور سر را لے گلے دی آغا قانون کی چکمے دے چه توی چه زما قانون بمانی یا وی دا امریکی بمانی یا وی چه رو را دفلانی بمانی کمے چه دے پکی نو آغوی وی چه وحی لنا من امرنا رشدا او آسان کی منگ تا دے کارنا کامیابی اللہ فرمی استادا گمان دے چیر جی دا سی زوانانو نو فضربنا علا آذانهم نو تپولو کڑل منگ دا غوی پا غگونو باندے فل کهف پا غار کے سنین عددن یو چو کلو نا استادا گمان دے یو خدا دے چی ودا سی بل دا دے چی آغوی کلا اللہ تا چغی ووالے دا دا خدای بندگانو خوستا دا گمان دے چی منگو دکڑل تکلیف مگلی پتیر نشه نه چاونی ول نه تحریک و چلاولو باز غلی و دشو الغار تننه و تل چی بس مرا خدای پویی و کاری پویی اللہ فرمائی نا
وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ تبا دا اللہ عبادت کوئے چھ تر چھو پوری دل مرگ نوی راغلے عبادت دے چھے منزون روجی نا مسلمان ارمان دے چھے عبادتو پی جائے دا اللہ حکام منل تبا تر مرگ پوری تبا تر مرگ پوری کوشش کوئے چیز خلق اللہ تر او غوارم دا زمانه دا علاقه دا حالات و مطابق کوشش بکوی چې خلق دا اللہ جنده نه خبر کم خلق دا اللہ دین نه خبر کم اگوی نه نه و تلبس خودش سما بعثناهم بیا بیدار کرل منگ دوی لین علما دا دید پارا ایو الحزبین چه کارکو منگا لنعلم چخکارکو منگا خلق تو خایو ایو الحزبین چی کم یو د دواړو ډلونا احساش مار کوي لما د هغه مودې لبیسو امدا چې دوی حصار شوي و غار کې ستا دا خیال دی چې هغوی غار ته ننوتل نو موږ ودکړل او بیا مو را پاڅول د دې دپاره م را پاڅول چې خلق په دې کې حساب ولګی پتہ ولګی چې څومره ټایم یې تیر کړی دی به پاره مو وکړو یو تفسیر دا دی یو دغه دی چې دا کم عام مفت خلکو کړی او تاسو ډېر اورېدل په خبره خو پوه شوې دغه ځای پورې ډېر دی نوره به سبا ذکر کوو ام حسبتا آیا ته ګمان کوې ان اصحاب الکهف چې یقینا غار والا کسان والرقیم او د رقیم والا کانو من آیاتنا اوز مند دلیلون عجب ناجیبا از اول فتیتو کلا چی پنای واغستا جوانانو الال کهف غارتا فقالو وی ویل ربنا ای رب زمنگ آتنا راکی منگتا ملدن کا دخپل طرفنا رحمتن کلکوالے وحیئ لنا وسانک منگتا من امرنا زمنگ دے کارنا رشدن کامیابی نو فضربنا نو ٹپولو کڑل منگا علا آزانهم پا غگنو داغوی فی الکهف پا غار کی سنین عددن یو چوکا لنا پشمار ثم بعثناهم بیا بیدار کڑل منگ دوی لنعلما دا دید پارا چیخ کارکو منگا ایو الحزبین چی کم یو د دواړو ډلونا احسا شمار کوي لما د هغه مودې لبیسو چې دوی حسیر لبیسو امدا چې دوی حسیر شو چې دوی حسار شو په غار کې وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين يا الله ده حضر جميع مان كامل نصیب زمون طول گناهنا معاف کا حاجات شرعیه زمون طول پورا کا رب څوک راځي درس تکینی قران او سنت ذهن ته کوش کا بچای کینی کیرا والا یا الله لوی واړو زمونږه معاشره د قران او سنت باندې مزینه کا زمنګ ملک زمنګ افسران زمنګ مولایان زمنګ عوام ټول په قران او سنت خولی کا رب داري و جنا دا بدامنه دا جنگونا دا فتنه دار څو په خپل فضل او کرم سره لری کا یا الله زمنګ ملک امن راواله قانون د قران او سنت راواله یا الله قران عملی کا یا الله من تخاف سران یا الله په ملک خفقیدون کی په قران خفقیدون کی په عوام خفقیدون کی حکمرانان نصیب کا چا کی چلوی دا فرعونیت تے رب دا زمنگ دا ملک نا زمنگ دا کرسیو نے وہ غرزا اللہم ربنا آتا